دغه چې کوم پولیس اهلکار دی هغه نشاندهي وشوله چې کله هغه ته پیسې مطلب هغه اخلي و کله اخلي نو هغې نه مخکې هغه ورته دمکي ورکوي که پیسې نه راکوي زه به ستاسو خلاف کاروایي وکړم. جی ډېره مننه حضرت خان په دې اړه موږ تفصیلات راکولو لپاره. تاسو ته یو ځلې بیا ووجري تبدیلی سرکار تبدیلی بے نقابه شوې دا پېښور جوډیشل کمپلیکس کې پولیس اهلکار د خلکو نه پیسو مطالبه کوي. پولیس اهلکار جوډیشل کمپلیکس ته راغلي خلکو ته دھمکیانې هم ورکوي. پیسو اغستو وروستو پولیس اهلکار نارے وهي چې د عمران خان تبدیلی زندہ باد بولې بلخوا سی سی پی او ایکشن اغسته. افغانستان لپاره د روس خصوصي نمائنده زمیر کابلوف په دوه ورځني دوره پاکستان ته رارسېدلې دی. سفارتي ذرایع وایي چې زمیر کابلوف په اعلی حکومتي او فوجي قیادت سره د افغان مفاهمتي عمل په حواله خبرې کوي. د روسي صدر ولادیمیر پوټن خصوصي نمائنده برای افغان زمیر کابلوف په دوه ورځني دوره اسلام آباد ته رارسېدلې د سفارتي ذرایعو تر مخه د خارجه دفتر سینیئر چارواکو او د روسي سفارتخانې واکمنو اسلام آباد ته په راتګ زمیر کابلوف هر کلے ہوئے ویلکی گی چھ دے روسی صدر نمائندہ خصوصی زمیر کابلوف تی روس بخواہش دے اسلام آباد دورہ کبھی اخپلا دے دورہ کے بعد پاکستان آلہ سیول و عسکری قیادت سرا دے افغان مفاہمتی عمل پہاوالا ملاقاتوں دے خیالاتو بدلن کبھی. سفارتی ذرائع بے چھے دے روس خصوصی نمائندہ با خارجہ وزیر شاہ محمود قریشی سرا ملاقات کبھی اور سیکرٹری خارجہ تہمینہ جنجو سرا بہم افغانستان کے دے امن لپارا روان مفاہمتی عمل پہاوالا خبر کبھی. د افغانستان مزار شریف کې د پاکستان کونسل ګرې نن بیا کلاو کړې شوې ده او د ویزو سروس اجرا هم شروع شوې ده. پاکستانی کونسل خانه دوه ورځې وړاندې سکیورټي اندېښنو له وجې بند کړې شوې وه. د اتوار پر ورځ مزار شریف ښار کې د پاکستان په کونسل ګرې د ترهګرۍ کوشش ناکامه کړې شوې وه او یو زنانا سره د لاسي بم نیولې شوې وه. د خارجه دفتر ترجمان بیان تر مخه دغه زنانې خپل بیګ کې لاسي بم پټ کړی او کونسل ګرې ته د داخلېدو کوشش یې کولو ولې سکیورټي اهلکارو دغه کوشش ناکامه کړی. رستو پاکستانی کونسل خانه بند کړې شوې وه کومه چې نن بیا کلاو شوې ده. دا کونسل خانه افغان حکومت لخوا د سکیورټي یقین دهانۍ رستو پرانستې شوې ده او د ویزې جاري کولو سلسله هم شروع کړې ده. وزیر اعظم عمران خان متعلقہ اداروں تا تورخم بارڈر باندھے خصوصی انتظامات و ہدایت جاری کری. وزیر اعظم وہی چی کہ تورخم بارڈر ہر وقت کلاؤ ساتر لپارا دے انتظامات یقینی کرے شی تے بارڈر بہتری سربا دوڑوں ملکوں نو اولس یو بلتا نزدی راتلوں کے مدد ملاوے گی. وزیر اعظم عمران خان نے تورخم بارڈر متعلق ٹویٹ کر دے خپل ٹویٹ کی وزیر اعظم وہی چی متعلقہ ادارے دے تورخم بارڈر کلاؤ ساتر لپارا انتظامات پر شپگ میاشت کی یقینی کری چی بس سربا دوڑ خیزہ تجارت تہم ودہ ملاوے گی. وزیر اعظم عمران خان دا هم ویلي دي چې د بارډر بهترې سره به د دواړو ملکونو عوام یو بل ته نږدې راتلو کې مدد ملاویږي. نن به اسلام آباد ہائی کورٹ کے آصف علی زرداری نا اہلی درخواست مانے سماعت کی گی. چیف جسٹس اطہر من اللہ با درخواست سماعت کبھی تیر دس پی ٹی آئی لخوا اساسو پٹولو الزام کے آصف علی زرداری خلاف ہائی کورٹ درخواست جمع کرے شویو. عدالت درخواست اعتراض سر نن سماعت لپارا منظور کرے ہو. اہم اپ ڈیٹس تاسو سره شریک کوو چې نن با اسلام آباد ہائی کورٹ کې د آصف علی زرداری نا اہلی درخواست باندې سماعت کیږي. سماعت پا چیف جسٹس اطہر من اللہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے کبھی تیر رس پی ٹی آئی رہنما عثمان ڈار او شیر زمان لخوا عدالت کے درخواست جمع کرے شوو. درخواست کے آصف علی زرداری الزام لگولے شوو چې هغه خپل کاغذات نامزدگی کے اساس نوی ظاہر کرے. درخواست کے آصف علی زرداری نا اہلی لپارا استدعا شوی ده. قومی اسمبلی کی بہاول پور و جنوبی پنجاب صوبے لپارا پاکستان مسلم لیگ نون آئینی ترمیمی بل جمع کر دے. قومی اسمبلی سیکرٹری سرا آئینی بل احسن اقبال رانا تنویر رانا ثناء اللہ عبد الرحمان کانجو دستخطون سرا جمع کر شوے دے چھ آئینی ترمیمی ایکٹ 2009 سب آئینی آرٹیکل یو کی ترمیم سرا بہاول پور و جنوبی پنجاب صوبو تشکیل پر کر شوے دے. آئینی ترمیمی بل کی ویل شوے دے چھ بہاول پور صوبہ بہاول پور کے موجود انتظامی ڈویژن باندھے مشتمل بھی اور جنوبی پنجاب صوبہ موجودہ ڈیرہ غازی خان اور ملتان ڈویژن دے شامل کرے شی.
آئینی ترمیمی بل کې د صبح جوړول سره نوې صورتحال جوړېدو باندې هم مکمل تجویز ورکړې شوې ده. آئینی ترمیمی بل کې مخکې ویل شوي دي چې 9 مئی 2012 کې پنجاب اسمبلی بیلابیل قراردادونو کې متفق طور باندې باولپور صوبه او جنوبی صوبې جوړول په حق کې منظوري ورکړې شوې ده. د پاکستان مسلم لیگ نون مشرانو پریس کانفرنس کړ دی. پخوانی وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی وی چې معیشت پر ٹویٹ نه بلکې عملی اقدامات سره چلے گی. حکومت په هر خبره یو ټرن اخلی. د احسن اقبال مطابق حکومت سره د اپوزیشن پس خبرې کوي او د قومی اسمبلی نے ڈی چوک جوړ کړی دی. د پاکستان مسلم لیگ نون مشرانو شاہد خاقان عباسی، احسن اقبال او مریم اورنگزیب اسلام آباد کے پریس کانفرنس کړی دی. د پخوانی وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی بینا وا چې ملکی معاشی د تباہی سرا مخته او قوم با دے ٹویٹ پر ذریعہ نہ بلکہ عملی اقدامات سره چلے گی. پخوانی وزیر اعظم اویل چندن ٹول خلق عمران خان تا سلیکٹڈ وزیر اعظم وئی او کچرے دا حکومت پر میرٹ راغلے بھی نندن با عثمان بزدار وزیر اعلی پنجاب نو. شاہد خاقان عباسی مخته اویل چ موجودہ حکومت دے گیس میٹر ہم پر میرٹ نہ لگوی او دا گوری چ سوک دے کم جماعت سره تعلق لري. پدے موقع پخوانی وزیر داخلہ احسن اقبال اویل چ حکومت صرف اپوزیشن پس خبر کوي او دو قومی اسمبلی نے ڈی چوک جوڑ کر دے. احسن اقبال سے آتا کر دا چھے دے الیکشن پر ذریعہ سلیکشن ٹول دنیا دے پاکستان نا اعتماد ختم شوے دے. د قومی اسمبلی ماحول پرامن جوړولو لپاره د سپیکر اسد قیصر په مشرۍ کې 42 کسیزه کمیټه جوړه کړې شوې ده. سپیکر اسد قیصر به د کمیټې سربراهي پخپله کوي کوم کې بچي وزیر اعظم عمران خان بطور قائد ایوان شامل وي. نوټیفیکیشن مطابق د کمیټې نورو ارکانو کې بعد اپوزیشن ډلو مشر شہباز شریف، پی پی صدر آصف علی زرداری، ریلوے وزیر شیخ رشید، طارق بشیر چیما، خالد مقبول صدیقی، مولانا اسد محمود، اختر مینگل او خالد مکسی شامل وي. دین علاوه غوس بنگش، شاہ زین بکڈی او امیر حیدر خان ہوتی بعد کمیٹی برخوی. نوٹیفیکیشن تر مخا کمیٹی بعد اراکینو طرز عمل جائزہ اخلی او اسمبلی ماحول خجڑول لپاره با تجاویز براند کوي. نوٹیفیکیشن کی ویلی شیوی دی چې کمیٹی با تی اراکینو رویی حوالے سره لگل شیوی شکایتونو تحقیقات کوي او دی پارلیمانی غڑو کمیٹی عدالت کے بعد زیر التوا مقدمو متعلق شکایات باندې کاروائی نشی کولے. وزیر اعظم عمران خان دے سوات مالاکرن ڈویژن سره تعلق لرونکي قومی اسمبلی ممبرانو سره ملاقات کړو دی. مالاکرن ڈویژن مسائلو باندې خبرې ترې شوې دي. وزیر اعظم عمران خان سره ملاقات په وخت مالاکرن ڈویژن ممبر قومی اسمبلی کی وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید او پر ایم این ایس کی ڈاکٹر حیدر علی خان، سلیم رحمان، صاحبزادہ سبقت اللہ، محمود شاہ، محمد بشیر خان، جنید اکبر او شیر اکبر خان شامل ہو. پدې موقع معاون خصوصی نعیم الحق افتخار دورانی، ترجمان ندیم افسر چند، ملک کامر ڈوگر او ارشد داد هم موجود ہو. قومی اسمبلی ممبرانو وزیر اعظم عمران خان تا خپل حلقو مسائل وړاندې کړل چې پکې تعلیم، صحت، بجلی، گیس او ترقیاتی کارونو متعلق مسائل شامل ہو. پدې موقع وزیر اعظم اویل چې سرکاری محکموں کے کلاس 4 پوری نوکریانو کے مقامی خلقو برتیانه یقینی کړی شي او سوات مالاکن ڈویژن کے قدرتی معدنیات او دولت نه پس صحیح توګه فائدہ اچتولو او پکار راوستلو لپاره حکومت جدید ټکنالوژي لګولو لپاره کوششونه شروع کړې دي. وزیر اعظم عمران خان ممبران ته د ټولو مسایلو حل کولو یقین دهانی ورکړې. نسان ہے صاحبان متاثرہ خاندانوں نبا نن دے سینٹ قائمہ کمیٹی برائے داخلہ تا وڑان دکی گی. بلخوا متاثرہ کنن کہ حکومت پنجاب جی آئی ٹی رد کرے ویلی دی چھ دے سی ٹی ڈی جالی مقابلے تحقیقات لپارا دے جوڈیشل کمیشن جو کرے شی او دا مقدمہ دے فوجی عدالت کے اچلو لے شی. سان ہے صاحبان کے پحق رسدری خلیل رور جلیل او زیشان اہل خانہ اسلام آباد تا راروان شوی دی چھتا چبا حغی دے سینٹ داخلہ چارو لپارا قائمہ کمیٹی تا وڑان دکی گی. روانے دونے وڑان دے میڈیا سرا خبر
خبرو کې جلیل بیناوا چې پولیس ظلم کړ دې نو پولیس به صحیح تحقیقات سره وکړي جلیل وایي چې د جی آر ټی د تحقیقاتو نه موږ مطمئن نه یو او دا چې جی آر ټی نه دا بهتر و چې د دې پیښې تحقیقاتو لپاره جوډیشل کمیشن جوړ کړی شوی وي جلیل زیاته کړی دا چې د کیس حساسیت مطابق دا کیس فوجي عدالت کې چلول پکارو بل خوادزی شان مور او رور احتشام هم جی آر ټی مسترد کړي او فوجي عدالت کې د مقدمې چلولو غوښتنه کړې ده د زیشان مور وایي چې اسلام آباد کې هیچ چا سره هم ملاقات نه دی شوی چې په هغه زړه ازار شوی دی د ساحیوال خونړې پیښې پلټنې لپاره جوړ شوې مشترکه تحقیقاتي ټیم د ساحیوال سیمه یوسف والا تھانه کې ان شاهدینو بیانات ریکارډ کړي او د پیښې اهم شواهد راغونډ کړي دي بل خو متاثره کورنۍ او هغوی وکیل د عدم تحفظ کال شوې حکومت نه د سکیورټي غوښتنه کړې ده نو تفصیل زیمل خان په دې رپورټ کې